دا څو شعرونه وایم چې نه چې د ژوند تراخه وختونه یې دنیا ته جړل نه چې د ژوند تراخه وختونه یې دنیا ته جړل یا به یې ما پسې جړل یا به یې ما ته جړل او نه چې د ژوند تراخه وختونه یې دنیا ته جړل یا به یې ما پسې جړل یا به یې ما ته جړل ملګري لږه غونته کې خاموشي چې وي نو بیا ذهن چې دی نو نه ګډوډ کېږي محنت مې ځای ونیو خپلو دعاګانو راکړې محنت مې ځای ونیو خپلو دعاګانو راکړې یاره په نیمو نیمو شپو به مې الله ته جړل محنت مې ځای ونیو خپلو دعاګانو راکړې یاره په نیمو نیمو شپو به مې الله ته جړل پتا به کله کله بوج شم پوهېدمه به خو پتا به کله کله بوج شم پوهېدمه به خو نور مې په دې کلي کې څوک و ما به چاته جړل پتا به کله کله بوج شم پوهېدمه به خو نور مې په دې کلي کې څوک و ما به چاته جړل دوه درې شعرونه نور دی چې زه پوهېدم چې ستا په هکله زما څه نظر و زه پوهېدم چې ستا په هکله زما څه نظر و خو ما ته دا اندازه نه وه چې ستا څه نظر و او زما د سترګو نه لا هغه سړی وتی نه دی زما د سترګو نه لا هغه سړی وتی نه دی هغه محفل کې جانانه په تا څه نظر و او تاسو چې تاج ورته په سر کړو نو بدله یې څه وه تاسو چې تاج ورته په سر کړو نو بدله یې څه وه ستاسو په هکله بیا د هغه باچا څه نظر و او دوه درې شعرونه نور وایم چې جانانه ناس یمه تر نیمې نیمې شپې یوازې جانانه ناس یمه تر نیمې نیمې شپې یوازې ستا تصویرونو ته کومه شوګیرې یوازې زړګیه مینه د سکون د ژوند نه لاس وینځل دي د خپل پر هر وجود وینې بس کې یوازې ما هم ځواني د خپل ارمان سلي ته تېره کړله تا هم د خپل ارمان په دشته کې مودې یوازې یو ورکوټې غونته نظم ویمه د دغه نظم عنوان دی